او د منافقینو لپاره الله رب العزت فرمایي ان المنافقین فی الدرک الاسفل، دردناک عذاب سے اللہ رب العزت نافرمان و خلق تر کافر نم زیات ورکی منافق انسان وہ منافق کے انسان باندې اللہ رب العزت سخت غصه سے بخلو باندې د ایمان دعوه پزړه کې نفاق، پزړه کې دوکا، پزړه کې د مسلمانانو سره بدنیتی، د مسلمانانو سره خیانت، دغ باندې الله رب العزت ډیر خپه کیږي. شاعر هم فرمایي دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا، دو رنگی پریک دا دو رنگ لزانه ما جوړه وسینه ما د لزانه بټیر جوړ کړی د نیمه د لزانه مرغای جوړ کړی. دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا. یا سم کافر سے سم انکار دے اللہ رب العزت وکا، سم کو دنیا کی نافرمانی وکا، سم دی دنیا دے اللہ رب العزت دے نافرمانی نہ ڈکا کا ہر قسم گناہ وکا کفر طرف تولاڑ سے. یا سم مسلمان سے دو رنگی مکا سے نمائی دے لزانہ مسلمان جوڑ کڑا، نمائی دے لزانہ منافق دے کفر طرف تمائل ہے. دو رنگی اللہ رب العزت نہ خوکا، یا اللہ رب العزت کو ایمان کم اخلاص کو کا کافر کیزی انسان دی بیا خالص کافر سے دی دنیا خوندون خودی واقع نہ دی دنیا پا خوندو باندی دی اخبر زان موڑ کیا و نہ بیا دی آخرت تا خوندون دتا ملاو سے. نو زکا شاعر ویلی سے دا دورنگی پر ایک دا دورنگی لزانا ما جوڑا وا، سم مسلمان سے یا سم منافق سم کافر لزانا جوڑا، سم نافرمانی شروع. نو پا دی آیاتو کہ اللہ رب العزت دی غدو ڈلو تذکرہ کردیا دا دی کافر او دی منافق دی کفار و تذکرہ پا دو آیاتو کیا پا وہ آیاتو اللہ رب العزت دی منافقین و تذکرہ کرے. منافقین و تذکرہ کم سزا خدای پاک ور کئی، کم دی اللہ رب العزت خفگان دا بدئی بانے سمر دی اللہ رب العزت تیر خفکیزی دیگا تذکرہ کرے. اللہ رب العزت فرمائی ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. بے شک کافران اگر خلق دی اے پیغمبر کا تو دیتا دے جہنم دردناک عذاب تذکرہ وکی کانا وکی دیتا دغا دی دی خبرو تا غور ننیسی او دی جہنم چنا ڈاریز ولی دی عقیدہ پا جہنم باجے لگا. کفارو کی بیا دو قسم کفار دی او عنادی کفار دی سیاغت زد لوجی چی پک دی باندی پیسی سی ایمان حق دا، اللہ رب العزت وحدہ لا شریک دا، او پیغمبر علیہ السلام حق دا، و اللہ رب العزت دا کتاب سرا لے گلے دا حق دا، لیکن دی عناد دی بغض لوجی سید نبی علیہ السلام سرا بغض و عداوت دی لغو لوجی ایمان نرو. یو دا کفر جہلی سی دی جہالت لوجی نپیزی اگا ایمان نرو، اگا خلق سی نپیزی اللہ رب العزت غوطہ بیا ایمان ورکی سکل پوز. لیکن اگا عنادی کافر سے عناد لری بغض و عداوت لوجی ایمان نراوی یغو باندې اللہ رب العزت په دې آیت کې تذکرہ کړي ختم الله علی قلوبهم د دې په زړه میں ټاپه لګولې د دې د زړه هغه دروازه سي ایمان په داخلي زی هغه دروازه میں ور بند کړي کلو. نو اللہ رب العزت فرمایلی انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. خدای دې جهنم دې عذاب نه وډار کې دې اللہ رب العزت دې بادشاہی نہ وڈار کے دے اللہ رب العزت دینے ولو نہ وڈار کے کانا کے وڈار تا خلق ایمان نہ راوی. ختم اللہ علی قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظیم. اللہ رب العزت فرمائی دی پزڑو باندې مہر لگے درائی دی غوگونے بندی دی سترگو باندې پردی پرتی دی دی لپارا سخ عذاب، عذاب علیم دردناک عذاب دیگو کفار لپارا. دغا کفار سپدی کی عناد موجودی کو حق خبر پیزی ایمان نہ رہا.